توبا شاه اوخ پرونه روغ صحت کې تاسو ټولو ته هر کله وایم خدای مو خل را چې هر چرته نه تاسو دغه خبرونه ګوري تل خدای پاک تاسو ودان ساته او دغه دعا مې زکه د خبرونه په سر کې وکړه لا چې زه خو او شاه ګورم نو سو خو اسی هم په مونږ باندې گرانی د نن سبا نو هغه هم حالات لک شان راټف کړی دي چرته د بجلی بلونه دومره سیوا راشي او د پاسه نشي کم دینو بیا دومره غټه ستونزه په مونږ باندې راغله چې هغه ریکوري فیزز کې مونږ لګیا یو نو هغه ټول هر څه سنبالول د انسان غونه مخلوق په وس کې نه دی لکه هغه که هر څومره هر ځای کې کوم ګورو مختلف خلک تي څوک زیات وس لري څوک کم وس لري د چا همت سیواوي لکه د چا اعصابي قوت شه دینو هغه سیواوي څوک د فاینانسز لحاظ باندې شتمن وي نه دغه ټول یو قسمه چې ویرایټي ده نو دغه ویرایټي رایوزیشن هغه یو بل ته سترینت ورکوي ګنې که یوازې یو انسان والی نو هغه یو نه یو اړخ چې کم دی نو هغه خامخا کمزورې دی نو یوازې ځان سنبالول ډېر زیات ګران شي نو ځکه زه دا وایم چې په مونږ باندې دغه هر څه چې په یو ځله باندې راشي نو انسان اوتر شي هغه هر څه سنبالول ډېر زیات ګران شي خو بیا دا ښه ده چې مونږ سره د یو بل مرسته وي او په دغه کې دغه ټینشنس کې او دغه بوج کې چې دی نو زموږ صحت هم خامخا افکت کیږي نو زه وایم چې دغه صحت قرار ساتل دا ډیر زیات ضروری وی او بیا ای وی ټی خیبر همیشه دغه کوشش کوي چې ستاسو چې کم کرنٹ موجوده ژوند روان دی په هغه کې کمی عمومي مسلې دي نو په هغه باندې مونږ خامخا خبر وکړو مونږ چې کم دینو دغه زموږ کوشش وي چې مونږ سره داسې پوهان راشي په پروګرام کې چې هغه تاسو ستاسو دغه ایشوز اډرس کی په دغه باندې مونږ خبره تر وکړو نن چې د روغ صحت کوم خبرونه دي نو په هغه کې به مونږ خبرې ترې کوو د صحت هغه او صحت چې کمی مسلې دي کاغه اوسنۍ دي لکه زما مطلب دغه دی چې سیلاب سره چې تړلې کمی مسلې راغلي دي زموږ صحت ته پیښ شوې دي او کاغه نور زموږ په عام ژوند کې دي په دغه مسلو لانجو کنجو کې کمی دي نو په دغه باندې به با مونږ ډاکټر صاحب سره خبره اتره کوو ډاکټر صاحب چې کم دي مونږ سره ناستې کوي په دغه خبرونه کې د هغوی تقریبا دیرش کاله تجربه لري د هومیوپاتیک هغه او هغې نه وړاندې هغوی ام بی بی اس هم کړی دی خو بیا راغلي دي خپل سرویسز د هغوی په هومیوپاتیک فیلډ کې ورکوي ورسره چې کم دی نو هغوی مختلف ځایونو کې کلینکس دي هغوی څه وخت چې دی نو په یو ځای کې یو کلینک کې تیروي نور وخت چې کم دی هغوی د پوره هفتې هغوی په بل کلینک کې تیروي چې تاسو ټول فیسیلیټیټ کی هر کله به وایم هغوی ته ډاکټر عبدالرشید خان مونږ سره ناست دي په خیر راغلی ډاکټر صاحب جی بسم الله الرحمن الرحیم ډیره مننه الله دې وبخښ شکریا لومبي خو جی د ای وی ټی خیبر چې څومره ټیم ورک دی د دې یو جهان مننه چې تیرو سو کالو راسي مال عزت را کړی او دا روغ صحت پروګرام جاری او ساری ساتل لري یو جهان مننه خوشاله اوسئ ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب خدای دې کی چې ژوند مو ښایسته روان وي دغه صحت مسلې چې کم دي دا نن سبا هر چا سره دي نو زه وایم چې زمونږ کومو قدرمنو پوښتنې کړې دي نو نن درنه څومره سیوا زه پوښتنې کولی شم نو دغه پوښتنې کوم چې دا چا پوښتنه پاتې نه شي بالکل داسې خبره ده سمه ده ډاکټر صاحب بلنې پوښتنه چې کومه ده نو هغه د علي حیدر د کورودانې ده او 50 کاله عمر مې دی د مردان نه یم او هغه ته نیل انفیکشن دی فنګس نوکانو ته لګیدل دی نو یې د سره سو کما صحیح ګرانو کتونکو اړومبي کوېشن دار چې لکه نوکونه ریجیږي یا نوکونو کې انفیکشن دی فنګس دی ډیر او دا هو کتا سو ګورې دی او خزي ذات ته پاره د ناری نه ذات ته پاره دا نوکونه چیرینو لکه د دې لاندې ډیره هیستری پرتیری خو دا د انسان د خایص یو ذریعہ هم ده که کم انسان داغه نکونه کمزوري وي یا خراب وي نو داغه د وجه چیرینو هغه مطلب بیا غزه کې خامخه چیرینو بدی بلګي نو د دې لپاره په هومیوپاتیک کې ډېر بهترین دوايي شته او 100% کار کوي ما چر په دې تیر شوی درې څلورو کالو پروګرامونو کې دا نه دی ویل چې دا پلان کې دوايي 100% کار کوي ډایسکوریا ویلوسا یو دوايي را ډایسکوریا ویلوسا دا په کیو طاقت کې د جرمنی راواله چې چاتم د نکونو انفیکشن می نکونه ریجیږي نګونه خرابيږي یا د لیچن غونتی شي اکثر د زنانو او د غفنګس ورشي بیا کپړې نشي وینځلې وړنې شي هغه غلې لوخي نشي وینځلې نو دا غې د پارم دا د وای ډېر بهترین دا ډایسکوریا ویلوسا په کیو طاقت کې هغه د استعمال کې د مالګې نه د سوډې نه د سرپو نه د دینې په کې لک پریزو کې کچر انفیکشن وی اله کفرس کا اسی ریجیږي نو دا غیره پر بیا پریز نشته د دې لپاره بهترین دوايي ډایسکوریا ویلوسا را
دا دی دومره استعمال کی چې د دې نوک د ویخ نواله ته دې سره پوری دا نوک چې کم لاندې ری چې دا دې سره پور رو رسین د دې علاج کمپلیټ شو دې باندې کم سه کم هر انسان چې نارمل انسان یې غافته کې لس ورځې کې نوکونه کټکې نو دې دا ویخ چې دې سر تر راشي په دې به کم سه کم 3-4 مہینے لگی او 3-4 مہینے چدا استعمال کی نو د دې د نکونو د انفیکشن ما لایف ٹائم ټیک وی او دې تبا بیا د نکونو پرابلم د الله په فضل ان شاء الله ناراضی ډاکټر صاحب یو داسې هم کنا دا خزو سردا مسله زیاتې چې دا غوی دا د خپو د نوکانو ګروتونه چې کم دی دا دو ګوتو ترمنځ چې کم سپیس دی نو دا هم اکثر فنګس د غشینو دی سره بیا دوی د ډیره په لکه هومیوپیټیک کې سلیشیا په بایو کیمستري کې او د وایرس سلیشیا چی ایکس یعنی 6X کې دا ټیبلیټ ملاویږي د ویل مارشوابه دا به استعمالي خودي کې د زنانو لپاره دا یو مسله را چې دې کې اکثر زنانه سار پلاستیک کېړې وا چې ټول کور کې کار کوي یا روبو کار کوي یا د لوخ وینځلو کار کوي یا کپړې وینځي نو په هغه کې دا مسله شته چې هغه اوبو سره هغه لمدی شي نو بیا خو د کور زنانې نو بیا د پروا په نه ساتي نو هغه کې هغه اوبو دونه ورشي چې هغه دنه انفیکشن پیدا شي او زخمی شي د دې لپاره بهترین خبردارا چې خپې لمدی شي یا یو انسان 15 وخت موسکي چې څنګه مطلب دی خپې ویندي او د چردامو کې او داراشي نو د دې لپاره زموږ په کور کې هم او په هر کور کې دا سه پستغون ته کپړه ګوره نو هغه مې دا ګروتونه د خپو پاکوي او چوي د دې لپاره بیا یو بل اسانه طریقه را چې سړی ټیش پیپر راوالي عام ټیش پیپر چې او هغه مطلب دا چې کله خپې اوچي کې په پسته کپړه باندې بیا راغی کې د مانځ دوران کې لکه چې موږ تو دریږي دا نه مخ کې په کې ټیش پیپر لګ لګ دون دون کاغذ کېږي دی چې موږ کمپلیټ شي بیا دې تر لری کې بس ټیک ټاک په وی بیا دا غیر لپاره نایټ بیډ ټایم چې څه ټایم ودی کېږي نو لږ غو ته شلشم او تیل دراوالی دا سي غوړ غوتره په کې ولګي او چې سار را پاسې د دې غ انفیکشن دا دې غ زخم دا مکمل ټکی خو دې له احتیاط انسان ل خپل پکار دی او بیا چې کم انسان د شوګر دی هغه له ډیر زیات احتیاط پکار دی چې هغه جورابې چې هغه خپې نه لم دی او هغه مطلب د خپو د صفای دومره خیال ساتي چې دومره رخلې بم نه ساتي لکه د شوګر مریض ته اکثر ډیابېټک پټو شي بیا ته ډاکټر چیرې ګوتې کټ کی تاسو بډیر لیدلی چانه ګوتې کټ شي چانه پنجه کټ شي چانه خپه کټ شي نو د شوګر د مریض د پاره د خپو د لم دیدو نه بعد د اوچېدو د صفای ډیر زیات خیال ساتل پکار دی بالکل دا ډیر زیات ضروری هم دی ډاکټر صاحب بل پښتنه شي کومه ده نو آغا شوکت علی کور ودانې کړې ده او وی 50 کال عمر می دی د لاهور نه ما او ډیپریشن راته شوې ده د دې علاج راته خو ډاکټر څه زبده وایم چې د ډیپریشن علامات هم موږ سره شیر کوي زمو خلک انزایټي او په ډیپریشن کې فرق نشي کولای خو دا وخت موږ سره د یو دمی وخت شوې ده دمی نه پس شیر شونه بیا به دغه خبرې ترې کوو زو قدر منو دا وړ شان دماغ لو بیا راځو په ډیپریشن باندې هم خبرې ترې کوو چرته ډیپریشن حوالے سره کړي وا چې د ډیپریشن علامات څه دي ځکه چې موږ خلک پر ډیپریشن کې په انزایټي کې او په معمولی سترس کې فرق نه شو کولای کوم تاسو سترس هم وی زموږ سر باندې لګ بوج را شنو موږ چې د ډیپریشن دی ډیپریشن لګ یو براډ کیټګری د زبم شي غټ سیس دی نو په دغه باندې به ډاکټر صاحب سره خبره کو د دې علاج څه کې دي شنو دغه به هم تاسو کو جی ډاکټر تو بچیلو به خو بس دا خبرو کما چې شوکتلی وایف تا وی چې لاهور کوسم کنه جی نو لاہور کې هو ډیپریشن بالکل نه دی فکر جی لکه تاسو په ډیر د لاہور ډاکټر صاحب د جون مسلې خو په هر ځای کې دي زما چې څوک د دې ځای خلک په یورپ کې اوسي کې موږ دلته ګرانی د یورپ کې چې کم ده پیسې سیوا د ګرانی هم دنو زم د مسلې دا غویم دی غویم پنس دی په لاہور کې چې کله زتلې ما ډیر پیرې تلې مختلف فنکشنز لتلې مختلف کانفرنسز ما اٹینډ کړې دي نو چې زه اکثر لړشم نو دا سړي ډیر لو تب کې والا خلک دي په موټر سایکل دوه درې ماشومان هم وي او بس وایف یې ځان سره کینولی او دا غي دا ډېر مشهور چې په کوم ورځ سیلری والی نو په هغه ورځ دا غي ډینر اوټ وي مطلب دا ژوند نه خو خوندلی ژوند پرسته خلک بالکل دا سوچ بالکل نشتا کور به د کرې وی او مطلب دا چې دار مهنتی خلک دي تاسو وګوره په تمام پاکستان کې تاسو وګوره چې کم خلک د بهر ناراضي او هغه ستړي شي او هغه دا وي چې راز مزید نور نظم
دلته بخپل کاروبار روان کم نو هغه غونډه د خپل زندگی هغه ټوله اړی موړیوالی لاهور ته لړ شي هلته نه سودا روړي کاغه د کپړی ری کاغه داسې نور سو روزګاری هلته لړ شي هلته نه روړي او هغه خلک چې کله پاسي نو تاسو وګورئ چې کله سوک لاهور ته لړ شي نو د هغه موټر سایکل خو سپیډ کیږي د هغه چنچی خو سپیډ کیږي او یو الودګیم د پکې خو دومره تیز روان دي چې هغه د خپل زندگی سره د روزګار تړلی وي مونږ خلک سره کوم مونږ چې اول پیسې راشي پښتنوله ناول کور جوړ کو بیا اجره جوړ کو بیا دا غینه بعد مونږ سره پیسې نه چې مونږ روزګار روان کو هغه اول د بزنس سوچ کی بیا رستو بالکل رازو ډیپریشن طرف تا ډیپریشن د ټولو لکه د هر قسم ډیپریشن حل چره ګرانو کتون کو دوه خبرې کم انسان چې هر سار د قران پاک تلاوت کوي او کم انسان چې د سحر مونږ له پاسي دا نه چې د رشپک بجی پاسي او د رشپک بجی مونږ کی چې دی پنځه وخت مونږ کی نارینه باجومات او زنانه په کور کې په خپل ټیم کی او په صحیح طریقې کی او د ساره پاسي دو سره مونږ پسې د قران پاک تلاوت کی د تب الله پاک ډیپریشن نه راولي یو بد د د زړه دومره صفای ذهن به دومره صفای چې دی په محفل کې کینی د ساره مونږ پاسې دو والا چې کوم زنانه رشتہ دار راضی او غدا چا په سر خبرې کوي دا بورته ټیک وی چر دا ټاپک دلته مکوا چرته بل زیات لړ ش دلته دا ټاپک پای خبرې مکوا موږ زیات تر چرینو سیالیم خراب کړیو لکه روره کې خوره کې تاسو ګوره چې سونه مونږ ګورو نو یو دغه خبره شو احساسی کم ترې کې تلیو بل ګورو د ځان نه اوچت ګورو د ځان نه لاندې نه ګورو دا د معاشري تړلې خبرې زکه دا خبرې کوم حالانکه د ډیپریشن په هومیوپیتیک کې بهترین او کامیاب علاج تا خو صرف د تاسو د ماحول خبره کوم چې هر کله چې زندگی تیروې د لاندې نه ځان لاندې خلک د ځان نه لاندې خلکو ته ګوره او د الله تعالی شکر ډیرو باسه دا غینه علاوه هغه خزا کامیاب خزره هغه سړی کامیاب سړی دی چې کومه خزا د خاوند د بجټ مطابق زندگی تیروي کفرس کا بجټ کمی او ته کله د پلاچی د جوړې ته په هغه کې ډیماند کې کله تر ویل ویټ د جوړې کې بیا د زندگی ډېر زیاته ګرانه کوشش تا کوي چې بچو له خطر بیت ورکې بچو نه قران حافظ جوړ کې بچو باندې علم وکې بچو له دنیاوي تعلیم خپل ورکې او په ځان ما لږ سخت تیر کوم دک بچی سبب کامیابی تاسو به مزه کوي د ډیپریشن په هومیوپیتیک کې چې کومه بهترین دوايي را اغه ایوینا سټه واره ایوینا سټه وا پکیو طاقت کې کچا تم دا پرابلم وی دا ډیپریشن انزایټی نو ایوینا سټه وا په ګټو بو کې سار غرما ماخام لسلس کتری ګټو بو کې اچي او استعمالې دې امید د الله نه ساتم کدا انسان د لسو شلو کالو ټرنکولایزر خوړلې نو دې به الله خکې او الله بولا روغ او کامل صحت ان شاء الله ورکي نو چې کلم تاسو ته ګران کوتونکو د ډیپریشن مسله راځي نو په خپل علاقه کې یو پوی تکړه تجربه کار قابل هومیوپیتیک ډاکټر ګوره هغه طرف ته تشریف وړه امید درب نه ساتم چې الله بالا روغ او کامل صحت ان شاء الله درکړي ډاکټر صاحب پلن ډاکټر کو کراته د علامات هم وایي د ډیپریشن علامات خو جیداري چې مطلب داري چې د وسوسې کوي د شک کوي د چې کم انسان وویني هغه نه یره ډیره کوي دې ځان له خوب کې یریږي د د چکل ډیر خوب را پاسي دی ریلیکس نه پاسي دی دم نه پاسي نو ډیر داسې خبرې شته خدا خبرې پکې لازمی دي دی ځان سره ګورو ګورو کې ځان سره خبرې کوي کدی هر ځای کې ناشتي نو د یو ډراما ذهن کې ځان له روانه کړی دی ته ډیپریشن انزایټی وایي صحیح بالکل سم ده او کدر ملو ما د سه یو ویډیو کتل سوشل میډیا باندې اکثر دا انټرویوز ګورما او ډاکومنټریز یات دماغې طرف ته روان سی وای نو یو کس و هغه انټرویو کول نو هغه ډیپریشن مریض و دا غین راتر شو نو هغه دا خبره کوله
چې کله چې هم ډیپریشن په انسان باندې راشي نو هغه سحر وای چې بس لکه زه پاسې دی نه ټول عمر دې دغه شپه وي او بس زه دې اوده وي زه دې بیخي اډو رابیدارې دی نه ما د دنیا خلکو سره اډو سلام دعا نه کولې ما د انټریکشن نه ساتلو ما د کار روزګار نه کولې بس هغه ټول عمر خوب غواړي ځکه چې هغه دنیا سره مخ کې دی نه شي وایي په نیمه شپه دې زړه راډک شو په نیمه شپه مې اوښکې ډنډ ولاړې دي نه نو په خپل دماغو باندې دومره بوج نه جوړول په کار بعض وخت کې خلک هم مونږ دومره ټینس کې په ځینې ځینو خبرو باندې چې مونږ همداسې ډیپریشن ته لاړ شو نو کله هم هغه خلک په ژوند کې مه ساتئ چې کم تاسو د الوت په ځای ستاسو وزرې کټ کوي که څوک تاسو ته اوږه درکولو په ځای باندې تاسو ته پیغور درکوي ستاسو د ملاتړ جوړېدو په ځای باندې چې کوم دی نو ستاسو حوصلې ماتئ داسې خلک په ژوند کې وساتئ داسې ملګري داسې کور والا داسې خپل خپلوان خوشه چې هغوی ستاسو ډاډګیره نه جوړه شي چې چېرته هم تاسو ته څه مسله په ژوند کې هر قسمه راځي چې هغوی تاسو ته ډاډ درکوي نو دا ډیپریشن چې کوم دی دا بیا کله هم په انسان باندې نه راځي نو د دې شیانو ډېر زیات خیال ساتل پکار دي څنګه چې موږ همیشه وایو چې د معدې یو مرض انسان ته لګي نو زموږ خوراک ټیکول پکار دي نو چې کله هم داسې څه مسله وي زموږ په ژوند کې نو هغې د وجې زموږ خامخا بیا صحت خرابېږي نو دا اعصابي صحت چې کوم دی دا په دې باندې ډېر زیات خراب شي ډاکټر صاحب تاسو خو دغه خبرې اترې کوئ پوښتنې هم ډېرې زیاتې دي او زه یم چې دغه درنو کوم دا لازمي هم دي خو تاسو خپل اډرس هم شریک کړئ ځکه چې دا هم ضروري ده صحیح ګرانو کتونکو زه همیشه دا وایم که فرض کا تاسو ته څه قسمه بیماری راځي څه قسمه تکلیف راځي نو تاسو په خپل علاقه کې یو پوه تکړه تجربه کار هومیوپیتک ډاکټر ګوره ګرانو کتونکو که چېرې ستاسو زړه وي ستاسو ضمیر ستاسو سوچ ستاسو دا یقین وي چېرې موږ ډاکټر عبدالرشید خان له زو موږ له الله صحت کامله ان شاء الله راکی نو تاسو ته زما موست ویلکم ویم ګرانو کتونکو وړومبېدار چې هر کله مال راځي نو په سکرین باندې نمبر چلیږي په دې نمبر باندې یو ورځ مخکې اپوائنټمنټ اخلي ګرانو کتونکو درې ورځې زه مردان کې د جمعې د هفتې او د پیر ورځ جمعه هفته پیر زه په مردان کې ما د مردان لوکیشن چیرې شمسی روډ نس قائد اعظم کالج بل مقابل جنا هاسپیټل ژوندون هومیوپیتک کلینک ډاکټر عبدالرشید خان د سحر نواله دریو بجو پورې زناسم دریو بجو نه بعد زنیما بل زما دویم برانچ په 400 کې لري منګل بوت جمعرات یعنی نه چار شنبو زیارت ز 400 کې ما لوکیشن پارو کې اعظم چوک المصطفی پلازا فرست فلور ژوندون هومیوپیتی کلینک ډاکټر عبدالرشید خان ګرن کتونکو کدا سې زمونږه انفړه زنانا یا مشران کشران یا زمونږ نارینه هغې ناستې او هغې مطلب څوک ورسره یي نه نمبر نه شي لیکلی نو په کور کې که هر څوک مطلب څوک داسې ینګ الک یا جینې وي هغې سره ټچ موبایل وي نو هغې کې تاسو په نیټ په ذریعه باندې چې صرف نیټ له تاسو ورکې هومیوپیتک ډاکټر عبدالرشید نو زما بې شمېره ویډیوز راشي د اے وی ټی خیبر د مختلف ټی وی چینل د مختلف ریډیو چینلز ویډیوز به راشي چې هغه به ستاسو د کور دننه ستاسو د دورشل دننه د صحت حوالې سره ډېرې مفید مشورې دي دا خامخا وګورئ او دا چیک کیږي ډېره مننه شکریه جی سمه ده مهرباني ډاکټر صاحب بل پوښتنه چې کومه ده ډاکټر صاحب انصار خان کړی دا وایي سلویخ کاله عمر مې دی په انګلینډ کې اوسېږم او کرونیک کانسټیپیشن دی راته خو ډاکټر صاحب زموږ دغه رشید خان موږ سره ناست کې تاسو ته ما کولو چې زمونږ یو ورور د انګلینډ نه دغه پوښتنه کړې وه چې کرونیک کانسټیپیشن دی راته نو دغه ډاکټر صاحب نه تاسو کو چې د دې علاج څه دی تو به بچی لومبی خو به زه د رور ته ووایم چې لکه د کانسټیپیشن دپاره که ته فرض که الوپیتک سایډ باندې ځې او مطلب دا دی چې هغه تر کانسټیپیشن دپاره یو دوایي استعمالې نو دا علاج نه دی موږ به ځان نیچرل طرف ته راولو کم انسان چې خوش خوراک کوي اوچ خوراک کوي یعنی چاول شوې یا مطلب چې کم دا فاسټ فوډ شو او د دې نعم البدل دې سره دې سه لیکوډ نه استعمالوي ده ته به کانسټیپیشن خامخا کیږي بل چې څنګه دوی چې انګلینډ کې نو د انګلینډ لایف چیرې دا خو مشینی دا ورده هلته خو د ګنټو په حساب باندې ډیوټې دي نو ډېر داسې وي چې لکه داسې یو ډیوټې کې هغه انختی وي چې هغه ته مطلب یورین یا مطلب دار واشروم د تلو ضرورت وي خو هغه د هغه ډیوټې د وجې نه شي تللی نو هغې کې چې ګنټه نیمه لیټ شي نو دې ته هم کانسټیپیشن جوړېږي خو زه به دا خبر وکړم چې په هومیوپیتک کې په انګلینډ کې په مانچسټر کې لندن کې سکاٹلینڈ کے برمنگم کے ہومیوپیتھک ڈاکٹرز باقی دشتہ آگے کے یو دوائی دا چکم رقبض دا پارا مفید دا بہترین دوائی را آگے او پی ایم دا او پی ایم پا 200 طاقت کے دا ویلمار شعبے دا جرمنی یو ڈراپس تھے دا واخلے
او پی ایم په 200 طاقت کې 15 قطرې سحر 15 قطرې ماخام په ګټو بو کې اچوي امید د الله نه ساتم چې ان شاء الله د یو میاشتې استعمال سره به کرانیک نه کرانیک کانسټیپیشن ټکیږي او دا دوای چې را د په هیموراید بواسیرو کې بهترین کار کوي سمه دا ډاکټر صاحب بل پوښتنه چې دانو اغا فضل سبحان کړی دا وای 50 کال زما عمر دی او ما ته مسله د بیکج د مهرو ته د دی علاج څنګه ممکن دی دملا د مهرو د سکرین په پرده ګران کوتون کو تاسو ته ریکوست کوم تاسو ته درخواست کوم چې اوس خو پکارد باندې په شناختی کارت باندې سرجری کیږي ډیر خلک ویل چې سرجری وکړه خدا خبر دا نه چې تا فری سرجری وکړه د دې په شا ډیر وجوهات دي ته معذوره نشي ستا نظر لړ نشي ډیرو خلکو د ملا د مهرو سرجری کړې را او هغې ته هغه بیماری واپس بیا لاحق شوې را ګرانو کتونکو چې چاته د L4 L5 S1 د مهرو ډسټربنس وي یا رګونه بلاکیج وي نو دې لپاره تاسو په خپل علاقه کې یو پوه تکړه تجربه کار هومیوپیتک ډاکټر ګورئ هغې طرف ته تشریف وړئ او د هغې د طبیعت مطابق کورس پوره کوئ امید د رب نه ساتم چې الله به دله روغ او کامل صحت درکوي خو د دې لپاره چې تاسو روجې غټه غوښه او چاول تراو سیزونه شملې ماسته اچار د دې نه پرهیز وکړئ او میټریس یعنی پوم کې دا انسان نو د کیږي ځکه چې پوم کې کم انسان آفټر 40 ایئرس سملی نو دته به خامخا د ملا د مهرو مسله راځي او دته به اعصابي کمزوري راځي نو پوم استعمال چیرې د 40 ایئرز نه بعد نه لري پکار جی لکه ډاکټر صاحب تاسو مطلب دا چې په سخت زیبان د ملاست پکار بالکل سخت زیبان د ملاست پکار دی یا که میډیکیټډ میټریس وي سخت وي هغه باندې سم لاستی شي صحیح اونن سبا خو ډاکټر صاحب دا سي میټریس راغلی هم دی چې هغه میډیکیټډ وی لکه انتهایی هغه سخت وي بالکل شتا او هغه کې چیرینو لکه خه کافی حد پور د انسان گزاره کیږي وخت پاس کی خو پوم چې سونه نرمي نو هغه افټر 40 ایئرز کې نه پکار جی او بالغ چیرینو اډه کم نری استعمالول پکار دې سره مطلب انسان ته بلډ پریشر ناراضي هارت پیشنٹ یا مطلب د بلډ سرکولیشن چری دا پاسانه کی کیو انسان سر اوچت ساتي نو دا د در لپاره چری د بلډ د سرکولیشن د پارم خنه لري بالکل سمه دا ډاکټر صاحب څنګه خبر وکړل نو هر سمونګه چې ایک اسلام پوینټ اف ویو سره هم وګورو نو دا هر یو څه غيو خپل منطق ته دا غي ورستنو پکړه چې مونږه چې کله هم خبره اورو دا سينو اغه سټډي کوو هم او څنګه چې مونږه هميشه اورو چې اسلام چې کم دینو اغه پراپر د سملاستو طریقه هم مونږ تخیل د لکه زمونږ په اسلام کې دا هم دی اغه صرف د عبادتونو مذهب نه دی اغه پوره دین دی کوډ اف لایف ته پوره ژوند چې کم دی نو دا غي هر اړخ مونږ ته خدای پاک احکامات را کړی دي زمونږ د پیغمبرانو د لارې او صحیفو د لارې د قران مجید د لارې مونږ ته دغه ټول احکامات ملو شوې دي احادیث د لارې نو پکړ چې مونږ په دغه باندې هم عمل وکړو نو څنګه چې ډاکټر صاحب وایي چې زمونږ هغه د رګونو د بلډ سرکولیشن د ټول سیستم چې کم دی دا ډیسټرب شي چې کله زمونږ ملاست هم خرابوي نو پکړ چې مونږ دغه هر سټډي کوو په دې باندې غور کوو نو چې زمونږ د ژوندونه وړي وړي مسلې دي نو دا خو دی وجه دې سره هم زمونږ راخه کې دي شي ډاکټر صاحب بل پوښتنه شي کوم دا نو هغه د درویش خان کړی دا او د شبقدر نه کړی وي شپېته کال زما عمر دی او ما ته د پروستیټ ګلاند مسله ده د پروستیټ ګلاند خو او ګران کتون کو هومیوپیتیک کې ډېر بهترین او کامیاب علاج تا خو که فرض کا چاته هم داسې څه پرابلم وي د دې سرجری بالکل مکوي په خپل علاقه کې یو پوی هومیوپیتیک ډاکټر تزه هغه نه ریګولر علاج کې ما په تیرو پروګرامونو کې یو دوايي یاد کړی و چې هغه ته مونږ وایو سیبل سیرولاټا سیبل سیرولاټا د جرمنی لینګویج دی د پکیو طاقت کې راوالی لس لس کتری ګټو بو کې دی چې امید د الله نه ساتم چې دا دوا درې میاشتې استعمال شي نو کافی حد پورې بټی کې د طبقه تیټر نه پاس کیږي او دی به بالکل یو نارمل د روغ انسان په شان ژوندۍ تیری خو دا کوشش کوي چې د لپاره غوهه او مسالیدار خوراک نه دی پکار او بل مشر لدا پکار دی چې هر کله دی تا واړه بول را شي دل په کار دی چې دی اوم اک ټیم واړه بولو کیسه ټیم چورتا را شي دادی اشاره نه کچر دی ساری کی دی سروم د پروستیټ ګلاند ان لارج کې دو یې رډي رضا دی ډیر خلک داسې علاجو کی او هغه اکثر وی ډاکټر صاحب دا خو دې کمې دو په زیات شو نو د پروستیټ ګلاند چې اچھا ان لارج وی نو دی ته زه خواس کوم چې هر کله واړه بول لازم نو زر تر زر کول پکار دی چې دا ایساری نشي نو دې کې هم کافی حد پورې تاسو ریکور کی او د دې لپاره هومیوپیتیک کې سیبل سیرولاټا د وایره د پکیو طاقت کې رویل مار شوابه راواله
درې میاشتې مسلسل استعمال کې بیا الټراساوند کې امید د الله نه ساتم چې ان شاء الله بالکل ټیک ټاک به او یو نارمل انسان په شان ژوندۍ به تیر وي. سمه ده ډاکټر صاحب. بل پښتنه چې کوم دان هغه اکرام الله خان کړی دا 55 کال عمر مې دی وي د بټخیل نه دغه پښتنه کوم چې ماته لکسیاټیکا مسله ده دغه زو څنګه اډرس کوم. سیاتیکا هو بذات خود بیماری نه د دې په شامه د اعصابو کمزوري ده. خاجه چې کله د اعصابو کمزوري راشي نو د ته چیرینو داغه د خپې درد شروع شي او دا زیات تر هغه خلکو ته راځي چې مطلب در مهنت مشقت ډیری او د طاقت بدن ته د طاقت خوراک نزي. بل د سیاتیکا د پاره هومیوپاتیک کالوسینتس یو دوا ایره کالوسینتس ته 35 طاقت کراوالی 55 کتری ګټو بو کې چې کاغه رائټ سایډ وی کلیف سایډ وی دوانو کې کار کې 55 کتری درې ټیمه د استعمال کې ان شاء الله یو میاش کې به الله پاک دل روغ او کامل صحت ورکړي. صحیح ده ډاکټر صاحب. موږ سره د خبرونه ټایم هم چې کم دی نو هغه مکمل کې دوه لده خدغه پښتنه درنه کوم چې دا اکثر مونږ د بیماریانو کې ګورو رائټ او لیفت کې ډیفرنس وی را کسنګ اوس د کې چې کم مرز دی نو رائټ او لیفت کې ډیفرنس دی او د کډنیز هغه رائټ او لیفت کې ډیفرنس دی دا کا ډیفرنس هم راته وي او بس تاسو خپل پیغام هم ورکړي ځکه چې دا هم اهم دی چې مونږ مخه خاخلو. صحیح ده. د رائټ د ټول هومیوپاتیک کې د رائټ د وای لایکوپوډیم دا او د لیف سایډ د وای سپایجی دی را خو ان شاء الله په دې باندې به ډیټیل کې نیکسټ پروګرام کوو. ګران کتونکو د پروګرام وخت پای ته رسیدلې دي او یو خبر کوم چې انسان په لینډ کوزر کې ګرځي کې انسان د یو ملک بچا شي کې یو انسان د یو ډیپارټمنټ ډایریکټر شي کې یو ډیر غټ 22 ګریډ افسر شي او دې پخپل طاقت او پدغه باندې غاوی ریا نو ډیر ما خام دا سوچو کې چې کله دې سر را پاسي ډیر صرف دا سوچو کې زما د ژوندګې نه یو وروزه کم شو نو دغه غټو خلکو ته صرف دا ریکوست کوم چې له توبې دروازه کولو را کوشش تا وکې چې د اخرت سوچو کې د قبر سوچو کې ځکه چې دا دنیا ډیره خوګه ده خو دې دنیا کې ګوره اولل چری د اخرت ته پاره بوړي د الله د رضا د پاره بوړي او د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم د پنکش قدم د غ زندگی چې موږ تکمه خولې را په قران پاک کې هغه لاندې به موږ زندگی تیرو. ګرانو کتونکو په دې ټول پروګرام کې کدا اساس الفاظ زما د خپل نه قتلی تاسو باندې بدلګي دلی تاسو ته په دک ملو شوی تاسو ته په تکلیف ملو شوی نو دواله لاسونه جوړ کوم بخنه غواړم دلویله پام ډیر مننه ډاکټر صاحب او قدرمنو څنګه چې ډاکټر صاحب هم دغه خبر وکړه هر دغه کې چې کوم د ژوند په هر اړخ کې موږ د پاره سناس سبق هم وی او سناس زموږه کردار هم زموږه یو برخه چې دا هغه هم تم زموږ نه کیږي نو دغه مرستې چې کمی دي دغه خامخا خلکو سره کوي چې هغه هر قسمه وی کاغه مونږ وایو چې مالی مرسته ده او هغه چرته څنګه چې مونږ وایو چې صرف یو خندا چې کوم ده یو انسان ته په موسکا باندې خبره کول یا په اړون تندې په روغ تندې باندې خبره کول چې کوم دی نو هغه هم یو صدقه ده نو پکار ده چې مونږ د خپل طرف نه